په زور وریږي پر رضا باندې بنو وریږي په زور وریږي پر رضا باندې بنو وریږي او سبا باران دی او په ما باندې بنو وریږي او جاوید مروت سے تب پسپین قرآن د برس لاسونه کېږدي تب پسپین قرآن and this is meaningful right تب پسپین قرآن د برس لاسونه کېږدي پورته به ګورې او پتا باندې بنو وریږي تب پسپین قرآن د برس لاسونه کېږدي پورته به ګورې او پتا باندې بنو وریږي خالد الله زړه مې په هر زیارت په هر جمعه وګرځاو زړه مې په هر زیارت په هر جمعه وګرځاو اوس مې قانع که په هر چا باندې بنو وریږي او ننګیاله چې د لمبو سره لوبیږي نو ژوندون به بایلي چې د لمبو سره لوبیږي نو ژوندون به بایلي پتنګ به پوه شي رڼا باندې بنو وریږي پتنګ به پوه شي رڼا باندې بنو وریږي یو شاعر یو غزل ویم پورا د صحابي د شاعرانو توجه ته راوړم ته چې صحابي د غزل یو بل دنیا ده اوس چې زما سره به استوري ملایکې ګرځېدې زما استاد زما سره به استوري ملایکې ګرځېدې په خوا کې به میهوري ډکې ډکې ګرځېدې زما سره به استوري ملایکې ګرځېدې په خوا کې به میهوري ډکې ډکې ګرځېدې او خالد لاله خشوه چې ته راغلې وطن ته لږ راغلې نو هرکلی ته وایم خشوه چې ته راغلې د راتلو نه دې قربان شم خشوه چې ته راغلې د راتلو نه دې قربان شم خشوه چې ته راغلې اوس مې زړه کې ګرځېدې او دا سوچ چې چرته کړی دی کافر مسلمانه دا سوچ چې چرته کړی دی کافر مسلمانه په خیال کې به په څه پسې مانځه کې ګرځېدې او حمزوي ته شعر ډالۍ کوم چې دانش نن څه ستړی ستړی چل و چې دا ولې دانشه نن څه ستړی ستړی چل و چې دا ولې دا ځمکه په تا بار وه که په ځمکې ګرځېدې یو څو نظمونه وایم خو یو نظم ویش صاحب ته ډالۍ کوم چې ویښته به ښه اوږده مې وې که چېرته زه ویسې سر ویښته به ښه اوږده مې وې ګاډي به پنځه مې وې 9 10 بچي به وې 12 14 سپي به وې هر ځای به مې ډیسي وې او زه که چېرته ویسي وې ویښته به ښه اوږده مې وې ګاډي به پنځه مې وې 9 10 بچي به وې 12 14 سپي به وې هر ځای به مې ډیسي وې او زه که چېرته ویسي وې او هاسټلو کې بدال نه وقار صاحب هاسټلو کې بدال نه او په لارو کې به سوال نه ایگزام به کال په کال نه هاسټلو کې بدال نه او په لارو کې به سوال نه ایگزام به کال په کال نه هیڅوک به فیل کېدل نه خو هر یو ګریډ به 20 وي او ځکه چېرته 20 وي او سر خخ ښکلی موټر به و پرووس به مې د چایس هر ایونینګ چکر به و خخ ښکلی موټر به و پرووس به مې د چایس او زما غوندې لوفر به و لنچ به په شیراز کې و ډینر به د پیس وي او ځکه چېرته 20 وي زما خیال دی ستاسو که څه رجسټرار صاحب د چایس وی که نه هر ایونینګ چکر به و خخ ښکلی موټر به و پرووس به مې د چایس و زما غوندې لوفر به و لنچ به په شیراز کې وي او ډینر به د پیس وي او ځکه چېرته 20 وي او فیمیل به ټیچرانو ټول او میل به چپلاسیانو ټول دا یو منځ د نورالامین صاحب تاسو ورېره ده زما ورېره ده دا سم څه د هغې دغه بهادري هم ستایم او یقینا دا د پوره پښتونخوا ویاړ دی زه غواړم چې دغه ټول تاسو ودیم لکه کلیپ وکړئ چې لکه وی مست انکرج اور سسټرز سو فیمیل به ټیچرانو ټول او میل به چپلاسیانو ټول فیمیل به ټیچرانو ټول او میل به چپلاسیانو ټول عزیز د الله ښه سمارټ به هلکانو ټول ایکسپیل به د شیخانو ټول نو هر سړی به ډیس وي او ځکه چېرته ویس وي مننه یو نظم وایم چې قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه مننه قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي یا که پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي مروت صاحب شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي کم چې ستا څه در سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا ویش صاحب که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه منه زه انسان یم څه کمی به راپکې وي زه به خپل کمی پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بیرته راشم قیصر لاله بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه اختر لاله بس ته لږ انتظار وکړه بس ته لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله زمانه واخله بل صورت زمانه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم انور لاله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم
زه په خپل ضمانت یم څو ځله ضمانت یم کته دا ضمانت ناخلی او ته ما ضمانت ناخلی نور کسان به درله درکم کته دا ضمانت ناخلی او ته ما ضمانت ناخلی نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم عالمان به درله درکم اپوهان به درله درکم استادان به درله درکم شاګردان به درله درکم میانان به درله درکم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړی مین یم بس دغه کو جانان هر سړی مې ذمہوار دی هر سړی درته تیار دی حدی لزا د دې نه بقلار شو د قصې نه بقلار شو ضمانت نه بقلار شو د مینت نه بقلار شو چې پتوت شو نو نه شو چې پتوت شو نو نه شو دا زمانه پورا نه شو دا توتان زمانه پاتې استاد الفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې زا ورزا الله دې مل شه دغه ټول دنیا ستاشه ز په مخه دی رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند خدای دې نکي خدای دې نکي خو که بیا هم چیرته وشوه دې تمامي دنیا پرېښوي دې بدنامي دنیا پرېښوي بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه یو نظم وایم بېګا مې ډمه ولیدله بېګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو رو به ګډېدله راشد بیگا می دم ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو رو به ګډېدله نری شونډې پاڼې ښکلی مخې یو کتاب د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلېدله درمانه په محفل کې څه غټانو څه راغلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به رو رو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راښویدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راښویدل چا شراب وڅکل نشه شو مروت صاحب چا شراب وڅکل نشه شو چا د چرسو لوګی راخ کو زه هم محفل کې ناستم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروتم ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیات څادر اسلیږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نیسته ځکه نه یریږي یا خو ډېره د کمسته نه حیا شته نه شرمیږي زه لا دغه سوچ کې پروتم چې مې شړنګ د پانځې واورېد چې مې پورته وکتل سپوږمۍ ماته ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمیږم خو مجبوره یم ګډېږم زه حیا لرم شرمیږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبر یې چې له کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېر یریږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نو بیا ټوله شپه جړېږم دا یې ووی او موسکی شوه او نری اوښکې توی کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې میلمنې شوې د بڼو په سر ډیوې شوې د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویان شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته ډېره مننه